منسره دا ټیم زمون یو خپل پلیئر نومان رورو لړلې ډیر خپل شهرم د خړمبې ته پوسونه بده میچ پاک لکو نومان به تاسو بده ټورنمنت کې سو میچ وکړو جی منګه خو دوه میچ کړې دی پیل درې میچ راغلی او ما خو ان پټم نو ما خپل ټیم نو جوین کړې نن درې میچ الحمدلله دل راغلم کې دی شي میچ وګټو ان شاء الله خوشي وګو سید تاسو ټیم سو میچ کړې دی او سوی غټلې سوی بایلې دوه میچ کړې دی او غټلې او بایلې نن به وګټي ان شاء الله جی چینجینګ په کړې دی چینجینګ په کې ډیر شوی دی او جی ته په کې وینډ په رم ډیر چینج کړې ته په کې خپل بالر یې کې بیټسمن بس آل راونډر يم جی او می ځاینه چر روانې دی ویل راونډینګ پرفارمنس بکې ها ها نو بس زمونږ دی کتون کو لیدن کو ته یو سو شیر خزین شیرونه بس شیری خو جی ما د ډیر مخکنه سٹارټ کړي وا او نن جی تاسو پرمایش کوول نه تاسو بزو خو مزیدار غزل وام جی سید وای خزین اول یو دو شیر دی په لګومر کې مې ډیر رنگونه پیجندل په لګومر کې مې ډیر رنگونه پیجندل سپینه سرمنه کې مې تور مخونه پیجندل او د چا مې نستون کې ماران صحیح کړل د چامي نستونی کې ماران صحیح کړل د چامي سربه سربه جیبونو پیجندل او ستا یارانه کې دوم رشمه چې بس ستا یارانه کې دوم رشمه چې بس تاسو د کلی می دا ټول کورونو پیجندل او بیا باور د چا په خلو نه کم بیا باور د چا په خلو نه کم ما د جهان یتونو پیجندل او ورپسې و د غزل وام جی غزل لومبه شعر د چې ستا پزړه باندې غمونه دوم رسګي ستا پزړه باندې غمونه دوم رسګي ساکي میخانه کې دا جامونه دوم رسګي ستا پزړه باندې غمونه دوم رسګي ساکي میخانه کې دا جامونه دوم رسګي او خضر ته معلومه ده چې حسین دی وجل کوي خضر ته معلومه ده چې حسین دی وجل کوي بیا دې په دې مغ باندې خالونه دوم رسګي او زه خو چې راشم اکثر شپه می بیا زه خو چې راشم اکثر شپه می بیا او ستاسو په دې کلی بارانونه دوم رسګي او پروند رانه خوب خو سربیچکو تختولې پروند رانه خوب خو سربیچکو تختولې او نن دل پټه کې دا رنگونه دوم رسګي او اخیره شعر د چې زه ګورې د مینې نه یریږم نو معنا زه ګورې د مینې نه یریږم نو معنا ستا په دې لاسونو کې ګلونه دوم رسګي دا یو ځل بیا وای زه ګورې د مینې نه یریږم نو معنا زه ګورې د مینې نه یریږم نو معنا ستا په دې لاسونو کې ګلونه دوم رسګي یو دو شعر به تنور لوان دي کوم چې یادونه لیونې دي که غمونه لیونې دي یادونه لیونی دی که غمونه لیونی دی چې جدا جدا تیریږي دا وختونه لیونی دی او مخې ته مې مرزه پتا و مې نه شوی مخې ته مې مرزه پتا و مې نه شوی زکه در تمام چې دا زلونه لیونی دی او نو مان هغه ټول شپه جړی دی سلګو کې نو مان هغه ټول شپه جړی دی سلګو کې غزل دی لیونی او کې شیرونه لیونی دی ډیر ښه ډیر مننه ډیر مهرباني نو مان بھائی سلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم من سره چې کوم نن میچ سٹارټ کیږي سعود انات خیل او متی الله خټوله دنیا پیژنې ټول کرکټران پیژنې ویراٹ کوہلی هم پیژنې کنه او ډیر انسامي وتم ټلیفون کوي راکې نو اوس پټاس وشته سیزاز بټاس ولي کال وته عمر راغې تاس پمولي تا جوړ کې بکال سوک کې دیو کې متی الله بټ کال کې چاند سعود تاسو کټ سعود تاسو کټ دارا ته جوړم به بیٹنګ کې کبالنګ کې بیٹنګ ما څنګه ټیم کې چینجنګ کړی کنه چینج می ټول می چینج کړی دوی ته سور سکور کې بس ان شاء الله 120 پلس کو زه هم 200 کا جګه آتا کو دې خوش شي یار مو کو چې 300 کو بس کو خان نو څنګه نن سر بالینګ مضبوط ته بیٹنګ مضبوط ته یار بیٹنګ مضبوط ته بالینګ می چری کړی دی دوه می کړی دی او می غټلې او می بایللې او کدا دې بایل نه کړه کول او کدا دې بای نه بس کا بای می لزم با او کو بای دې نه لو بس بیا مخ کې زم بیا ولې موږ بده سټیډیم کې وینو بالکل به وینو ډیر مننه ډیر مهرباني متی الله په دې پیچ د نړو مې انټرویو لما دا را ته وایا چې دا پیچ څنګه دی او دا ټورنمنت ته څنګه دی شي دا غو د بالینګ بیټینګ پیچ دی په دې مایندر های سکور کیږي ها او موږ به دا کوشش کوو چې موږ دې په کم سکور مایندر ټول کو کم اس کم چې موږ ته یو 70-80 پورې دې موږ را ټول کو ها بل خبره په کې دا را چې تاسو سو می چکړې دي سو غټلې سو به دوه ګل دی هم غټلې هم بایللې دي ها او دا به ان شاء الله غټي که خیر دا به غټم دا شان شش او غیم د خکشان خدا غی کو غټو کو منګ ز ټول دا سی چې بس مرګری د ګرون غنه ها د څنګه شر دین دروستره او اگر اغله او گیم به دا خی چې جنگ جګړه پکونه شي دا به ښتر خبره ولی بکی کی مونږ نه مشران په سټیډیم کې موجود دی جنگ بکی بس دا غستا سو مننه ډیر ډیر او زما کیمرامن زمنګ تا ولا به یو دا سید یو مونږ سره د شان نظام مرګره اعزاز مولاړ لې نه دی بالکل الله غراجی خص کور دغه کوي او تاسو ډیره شکریا دا کو تاسو راځي بل مرګور د سویل غوړي ډیره مو د پس پدې شیشه مانی لیدې شي کنه دا ټورنمنت نه بدی مخ نو بس دا ویل ورته غواړو چې گیم یو خوشاله دی
ټې مخکې او دغه کوي سور لګي دغه غټه خبره ده. اچھا چا غریبی نو چې چا غریبی م غریبای سره کوم داسې خبره ده. غریبی خو زمونږ د ټولو ده خو لکه ټې مباسو دغه کو نو چې چا ډېره مجبوري نه دی راځي خاص دا خو ضروري نه دی. صحیح ده. او مسالې مسالې دې نه جوړي. او مسالې دې نه جوړي بس ورته پیلډینګ د خورو هغه کمیټه را بیا بیا چغې وای او موږ لږ لیټ شو ډېره مننه. یو اور بدانه خیر دې کټ اسپندیار او سعود لاړ. بسم الله الرحمن الرحیم. اسپندیار او سعود لاړ لے دو بال شرجیل مس کړو خطرناک بالر دے شاٹ پی والے او شاٹ سره را پریوته یو رن کې کامیاب شو. رن واسه دویم رن له بور منډه کوي او دویم رن وانه سم پیر اشاره چي یو رن دے پچان سو بل شوې سلورم بال بکیږي سعود ته. او سعود شاټونه وو اسې پیتاو شو خو امپایر اشاره چې وایډ بل بال هم وایډ بیک ٹو بیک ٹو وایڈ شاٹ پہ والے دے او یو رن به ضرور ملاویږي. داسې ځای ته بال تلی دی او بال لا ټینګه واپس یې شرجیل ته راوویشتو. اسپندیار مخامخ شو د پړز بال مهیناس کلاړي شاٹ پہ والے دے دور دنګه چکه والے چې دور دنګه چکه په دې ټورنامنٹ کې چا دروسنه دا والے صرف د مردل کاکا د زوی والے دا یو بال پاتې دی. ګورو چې په دې بال باندې څه راځي خو په دې بال باندې هغه وشو چې څه نه کېدل. دې سره اسپندیار اوټ شو هغه ولې آواز ورکړو چې کینه وه آخر د خپله کینې چې کې چې واغسته ستا آواز ته ضرورت نشته. ګله د لومبي اوور ایک اوور ایک آوټ او سکور سوره 11 سکور 10 رن دی ایک اوور کې. 10 رن دی اور گیم دی او یو کلاړی اوټ دی په لومبي اوور کې 10 رن دی. اسپندیار اوټ شو سعود مخامخ ته بالر سن دی الیان نو ته دی او په لومبي بال په چکا والا سعود سعود دا چکا دی وې چې په پلټا چکی وې خو دې پشپغوا تو بالو را ټپکو مانم شاټ والے شي پټپکو بالو مانې وګوره بل شاټي والے دې پاغه طرف مانی او یورن به ضرور ملاوي کې مس پیلډنګ شو دوران پکې واغستې شو او دریم رن لتلو خو سعود کې دوره طاقت نشه چې دریم لرن ورشي. سعود علي به مرګ سنوم دی او کله بالي وته کړو شاٹ پہ والے دے یورن بہت ضرور ملا بھی کیا یورن کی کامیاب شو دویم رن پہ کیا غستے شو کو دویم رن امیر سے پانا غست بلال چکھائے مصرا یورن بہت ضرور ملا بھی گی سعود مخامخ شو امپایر اشاره نو بال اوټ شي په مو امپایر اشاره نو بال ماته سپاته وته ما یې کا اوټ شو هغه نو یو بار پاتې نه نو وکړ خو صحیح لګی دی نو ما یې کا اوټ شو اوټ خو شو ځکه مې بال لته ورکه سړی و ما شاٹی والے دے او دے سرا کیچ واس پریٹ مانے کیچ واس او یورن وتا ضرور ملاو شو اور سر من سرا یو دور الی اڑان کراڑا بال پہ سچ دور اڑان کا درو س پوری پاکستان والا جوڑا کھڑے من دا دو کی تئی زمیر سے بولاڑ لے امتی اللہ خپل راغے شاٹی والے دے او یورن به ضرور ملاویږي یورن به ضرور ملاویږي کولی رن زیو کو شارټ خمزدار والی امیر صاحب شیخ صاحب دی
شاٹے والو او کشمش کل شاٹے والو کشمش لولی لولی سیکس واٹ ا گڈ سیکس واٹ ا بیوٹیفل سیکس متیولا مانے چکا اولا گے دا بلال پہ والا او یو بلا چکا پہ والا خدا چکا نا دا کیشتے ویدا کرے صحیح دینا را آؤٹ کو واپس آ روان بلال گپے راوت شاولی راوت د بالو نو تو بای راوت سعود ہر بال مانے کراس تا وی گیو ہر بال متی اللہ کراس نہ کئی لگا کو چا وارا منی لگی ہم پر اشارہ وائڈ اخر نے بال وائڈ کو شاولی راوتے دے او شرجیل تا مخامخ تے او دا بالو نو تبایے راوتے دے دے پا لکھتا دیری چاکی وی او آغا تر تا بال پسڑان کوالا دا شاولی شاٹ ہوئی گیا شاٹ ہوئی گیا شبال لان رکھ سی بیا بلن سی نمنا بلن کی گیزا تھا اللہ بھائی ناس تیغا دے سورن دے گو رکے تین اور بتیس رن دی گورو جی شاہ ولی سکئی لمبے با لمبے چکا دے شاہ ولی نے ترپا دیم بال با کی گی شاہ ولی تا دیم بال واتا ہو شو او دویم بالی پی میسکو بانکان دی گولا اوڑا او بالی را پیدا کوا شاولی راو تے دی بیک تو بیک تو بال میس من سرا کولے وڑو کے گوندہ کے در ناستے دے دکومنٹری چلز دا کئی زمانہ بیاوی زبا دکومنٹری کم پس الورم بال بیا شاولی د بدره او بوته بال ویشته او بخړی دی بال سو هم چې پیدا شي مارش کین شان کو شاټ پی والے دی درې چکی پی ولګی دی پنځه بالې شوې دی او پنځوس رن شو موږ سره مانے کک مم جراغه او سره نوی دوست راغه دے تا سٹیڈیم تا پرا تک مانے پخیرالی اخیرالی بال لے گورو چی شاولی سکر ٹول پیلڈرانی والا آپ تا بوٹ لے واتا تیز ہوتا کرا خدا خیال بسولے ہوتا ڈیڑھ بھی گو سارے ڈیڑھ بھی گو پچاس چار کے پچاس رن نی پچو بھی سبال مانے پچاس رن شو ماتی اولا را گئے گورو چھ ماتی اولا سکئی سلمان مخامخ تے دنگ لڑ بیٹسمین نہ ہوتے دے او ماتی اولا بہت بالنگ کئی او بالی واتا اوکو اڑن بے بالی پہ میس کو بال مانے پوشوے نو بال تے میشو نن لمی گیٹای پرسول دا سٹروک یو کولے پرسول دیا سلمان پر دیم بال مانے داسی چکا والا تے داسی چکا بوم بوم شاہد خان اپری دی وئی پر دیم بال گورو چے سکئی 56 میرا بانیو کے اڑان کا استعمال کی لمبو تنا نہ ولی بالو نہ را پیدا کئی که بالو نه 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 د سیند غرګیر اولی د خړلا غرګیر اولی س
سلمان مخ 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 تے متولہ بوت بال کے دریم بال او دریم بال وتا کڑ دے یورن کے کامیاب شدو عمران نے بمنڈ کے خود شرجیل بال لائٹنگ کا متولہ تیرا وشت کیپر تیرا ش کیپر واپس متولہ تے وشت او بیٹسمین ان بیٹ چینج کم تر خلی کپتانان متولہ او سعود لڑلے او کل امپائران شہاب او اتا لو لڑلے او دی چکے تو گورا منگ سر اعزاز ڈاڈانک دا دا نمبر خوسی چتر کمی پوری وتا لگلی لگلی لگ سیکس سڑے او بو ہن تا بوسنو کو وارو کا تا فیس بک ڈکتے پولٹاس بالر دا گلے کنا بس بس اترے گا سوچا کرن وارو ورن چی چی بارہ اٹھارہ انیس سو پچاس ساٹھ اور انساٹھ ففٹی نائن یو کم ستر یو کم ستر نمونے نرا دینا کم ساٹھ دوا ستر چپن ان ساٹھ سنگا شو یو کم ستر سکھڑا سکسٹی نائن سکسٹی نائن یو کم ستر ہو دس اکتی آئی نرا دس اکتی سلمانی آؤٹ کو پڑھو بھی بال مانے پولٹاس مانے آؤٹ شو کہ دا بال دا لکھتا را روڑا انہوں امید دے جی چکاوا دا بالی کا سعود تکڑا انہوں سعود با دا بال کے خطہ خبر شلو کرو کہو بھائی ترکے میں پورے جی شاولی پو گریس مانی اولار لے انہوں سکور با ٹمی ٹکل کا پائے کلی کلی شی چکاوا تا وال پا دا جی خری لکا گف کولے پینڈنگو کو دیبل بے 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 سنس نہیں زرار ہوتے دے زرار دے داری گورو چی دے پا دی پچ مانے سکوی زرارا بالتا سبر کو بچے سعود کپتان واتا ہوئی بالتا سبر کو چی سبا کئی دی بالتا سبر واتا وہ کو شاٹے پی والے دے آو دے سرا یو رنزی واقستو آلیان پا مونڈرائی مانی موجود دیو کلی پیلڈنگو کو بیٹ چینج کئی شاولی لے مکاور کلا دا شاہ نظام مرگرے منگ سر اولاد لے ایزا سکور ماندے وائٹ امپائر اشارہ وائٹ ویڈو ویڈو کنا تو پلٹاس بالی تو بدرائے تو اوبو تو بالی ویشتو اوبو دیر تیزی دیش پا گواتا کسان آگا دے اولاد دی بال لٹھیں گو لو ایدارم لڑور پیسی سیٹ چینج نو ویلے امپائر اشارہ چینو بال ماتی اولاد ٹیم دیخ پل رول ماندے پویا کا نبیا بدے دا شیزو نا کئی اخرانے بالے دل سن نے ذرا را وہ چکا وہ چکا اخرانے بالے بولے چوکا نصیر بال لامنے کا واپس رویشت او دے سرا اور شو علیان ناغی بالنگ لا وائڈ آتا وائڈ آتا اکاسی ایٹی ون آو آو چیک اکاسی الیان راغلے دے بالنگلا دخپل دے مور اختتام بکئی منسرا زرار اولاد لے سین دے زرار این شاولی زرار این شاولی زرار پشٹریک تے بال بہتا کی گی او بال بہتا دورا کلاو شے ہو چی دام پیر اشارہ وائٹ منسرا دا آغ دے تو کمیٹے سربرا میران خان ناس تے خوش شاٹی پی والے دے او دے سر اپا بونڈ رائے مانے کیچ کولی کیچ واقع سا زبور شاولی اولاد لے پینزو بالے بوتا کی گی پا پینزو بالو گورو چی دے سر اولی خو امپائر اشاری تا با گورو وائٹ بس
شاولی بل بال وتا وایډو کا شاولی تا شاولی چې پګریس ما نیلړ نه یا چکا وای یا وتا بالر وایډو نه کای وار ګودر د بالر نه خطای او ګور چې شاولی په دې بال باندې سکه خو اغه وکړه چې وادت ته بال ویشتو چکای په والا منګ سره د مردل ماما زیو وی چې قسم ده دا بال بس وکړی دا ستا ډیپټی ته به راړي شاټ په والا ډبل بکای امپایر اشاره ته ګورو ډبل واغستو او رن اوټ منګ سره نو مان وته کوله شاهر کوله کلاړی آزان اوٹ شو سپر بال سپر رن نہ ہوتے او ناس دری بال پاتی دی علیان بابا نے کہ شاولی تو باری وتا کڑے دے او رن پی اخلی کنا او رن دے پیوان غستو او گورو چنو مان اوٹ تے کنا خنو مان اوٹ نو شو مس انڈرسٹینڈنگ راضی انگ نے شوکان نہ کلا پک غلط تھی کم بال نہ انڈا جوڑا شوا او متیولا تے مخامخ تے او گورو چرن اوٹ کی خنا گنا او دا پیر اشارہ اوٹ اتا ول امپائر دے سرا یو وینن جو شو او سکور سورا یو بال پاتی دے سودا بلکاستے ایو بال دی ماتو کی ٹارگٹ تے 92 ٹارگٹ 92 ون دے کسی ہاں او نرا کیسے کیسے ازانی اخولے کے جو اس دی واقعی او کھلاڑی سن من سو کو اٹھ متی کیسرا اٹھ چھوڑم بے بال وتا شو ڈیر تیز امپائر وائڈ قرار کڑو او پ دویم بال مانے لڑے وشتا ونی پلنگ والا سر مدد تو کو کی چتی واغستو الیان ہوا تو دنگ لڑ کلاڑی رہا ہوا تو الیان ہی نم دے سلمان بہت بالنگ کئی شینو کی پرو لڑ لے دا متی اللہ دا ٹیم او شاٹ پہ والے دے یورن بہت ضرور ملاوی گیا یورن کی کامیاب شو اے واد مخاما شو دیر اخکل اخکل چکی ہوئی وہ پتہ نشی جی دادا کی بہو ہوئی کنا دا بال لگا دا گولا بال تیز کیا دم پر اشارہ نو ذخیرہ کنا مرگنی ٹول تا خوبا نہ کہی کنا تھاکا چی دم ملک دری بالا بال کو یو خکل شاٹ لگی دلے لے پدی بال بان یو سنگل پہ ضرور ملاوی کی علیان مخامخ تے دے وقت کی سلمان تا سلمان با بالنگ کی یو خکل بالنگ کو یو سنگل للاڑل یو سنگل پہ ضرور ملاوی کی جواد مخامخ تے بال پہ مس کو نو وار کا امپائر اشارہ نو بال آخری بال بانے چانس مانس نہیں نو بال لے ڈیر تیز بالنگ کئی دے چانس پکیڑ سو گنجائش نشتے یو کل شاٹ لگے دلے رہے دے وقت کے پونڈرا کے بال یو سنگل ضرور ملاوے گی یو سو رو شو ایک اور نو رن د منیرا د ٹیم د متولا د ٹیم ایک اور نو رن رالل او شپا گوری پاتری او درے وکٹی پریوتری اسپنگیار بالنگ لر آگلے رے د میلے د ٹینس یو کلے بیٹسمین دے او جو آتے بالنگو کو جو آدیو سنگل واغستو شاٹی دیر کلے والے ہو علیان مخامخ تے اسپنگیار با بالنگ کے یو کلے بالنگ
اسپن یار دے طرف نہ الیان پاس پن یار مانی دنگ لڑا چکا والا گورو جب دی بال مانی سکی گی او دام پیر اشارہ نو اولیان تا یو خو چانس ملاو شو الیان بالو نی دو ٹچم شو وکٹ سرم ٹچو کیپر نم خطا شو اس پن یار تا خواست چھ بال سر گزارو کی پری ہٹ تے پری ہٹ سزا پتہ ملاوی کیو ضرور ب ملاوی گی کل پینڈنگ کامل سے بو کو یورن پکے وتا ملاو شو پری ہٹ مانی پپری اٹ مانے ڈیرا خلق چکی ہوئی خو الیان چکاونا والا اے وا دولار لے بیٹھے داسی نہیں ولے دے او ڈیرا کھلے بارنگ وتا کڑو یاد متھی کڑا گول یاد سعود کڑا گول دو اوور 25 رن دا گئی پ دور کے 24 رن جو او دا امپائر اشارہ تب گورو دا امپائر اشارہ 4 رن لاس خزو کنا مڑا الیان لومبی بال مانی چا چوکا والا پشاولی مانی اپ دیم بال مانی ور پسی چکا والا کولے پینڈنگ کو اذان اذان کولے پینڈنگ کو شاولی تے بال لوی چو شاولی تے مخا مخے وا دولاڑ دے گور جی وا سکئی سالورم بال بہت اکی گیا سالورم بال پہ میس کو پینزم بال بہت اکی گی او پا پینزم بال مانے صرف واحد رن ایک رن ون رن گرمی نہ پیسے خالے کا قدر اس کے روڈ 11 12 13 25 9 26 28 او 10 38 جی کے پیسے دے پر پر ما کولے ما بارش کا چلو لا پیسے وے کی 7 7 ور دی پانچ کے سورن پاتی دی سلمان بالنگ لراغے او یو بال پی مس کو پ الیان مان دی کولے بالو کڑم بے بال دیم بال تب گوری دیم بال پی مس کو داس غندہ کے بال کے سپریانے غندہ کے بالنگ کے درو سا پورے الیان انلی دے داد بالا منگے وینے چے زیڑی تو لینو وتی مرگری کے جے مس کو تو لینو وتی سالورم بال او سالورم بال مانے کول دا سی پرتا خورا ورا چکا ولڑا او یان چې د سو پورې په پیچولاله کې دې چې د امیش د ماتي ولادي په لاسو کې شي په بنزم بار باندې سره پیور ان راغي سلمان دور خپل کامیاب بالر دی په بنزم بار باندې راغی مې لا غوګونه صفا کنه بیا غوګ کېده یو بار ما تر سره د کبلو څنګه نو خرته د انګلو بال پس یو من وای په بنزم بار باندې اورم نه غنه غوي اوور شو پدی اوور کے ڈیر کم سکور را گئی صرف اٹو پدی اٹرن مانی دیوی کا سی ٹیم گون ٹیم گون را گون شیو نفتہ یہ واقع کرا من لگ لگ شاتے شیک نہ ظالمان سر تو پاس یہ تو کہ زمین مار پر یہ ساتھ پاسو خبر نہیں ہم نے زیا خوا سر استاد دو جمع نہ مارو اگر یہ سی بھی سرتن لیکن دے دا جا پاپو دے ودا سی دی داری سر سر بولے تے لگیا ہوئی تین اور فورن پا دی 18 بال 46 18 بال 46 رن یہ 24 بال مانے 46 رن شو
شاولی راو تیرے بالنگ لا بالنگ یوا پس سپندیار لور کو کنے چلے گی راڑ منچ بس 18 بال 40 رن نی بیٹسمین سن دی بیٹسمین نو مان لا ای سارا اترے او کڑم بی بال مانی کیچ مس کو اونی وسر مدد کو گنی چکاوا تا تو کو نازید دیم بال مس کو دولی یو ڈکلیئر کو ایوا ڈکلیئر شو ہاں دیم بال بھی مس کا سپندیار داسی بالر دے دریم بال بھی مس کو بیک ٹو بیک تھری بال مس دسن عیسا عیسا پتہ نشتے چھولی پپڑوس بال مانے گیم ڈیر وقت کڑے دے خو پتہ نشی جی دا اولی نن میچ کی داسی دے سالورم بال وتا ڈیر لوس کڑو ڈیر سلو وتا کڑو دے پ مس کو نن شرجیل دی سره دے پپینزم بال مانی دنگ لڑا چکا پون رہ مانی دشت پگوا تو تماشا نو د پاس لڑا لی دل ترخ کیا ہوا تھا کہ سڑے صحیح دے اور شو دے دا چلو کی کسے بدن مال خندر آلا دی وی تو ورا 4558 وای واتا وای واتا مہان میں مائنس بس 46 ہر بار جمع کینو حساب لے کوئی الیان مخامت شاہ ولی بو وتا بالنگ کے گورو پتی اور مانی میچ تے اڑمبے بال وتا او کو اڑمبے بال اڑمی بال مانی اورا نہ پدم بال مانی چکا دام پیر اشاری تا بگوری جسے شیر خود چکا کدا بیلڈر لگ دیو خونو دا کیچو دا بولا ڈیڑھ جا زور ور کئی شینا با کیچ اخلی کنا او دے سرا یورن نے امپیر اشارہ چ یورن چشا تا بال ورشن یورن نے پنو بالو مانے سورن پاتی دی وای وته ماته وای سړا کی من گین نو کوم 66 جمع 4 دام پر اشاره وای دور کولاو بال چا ولی کړو اپ ته کړو ډیر خپل شاک پا تو بال مانی 19 رن دی 19 دی کنه 8 بال 19 رن دی شا ولی به بالینګ کوي خیر دا غلط ہے کی کی دا ہر رنگا غلط ہے کی کی دی مانی نیوزیلینڈ ورلڈ کپ بائل لے دا کھلا رنا اٹھتے سر چھ بال 19 رن نی گورو چ سکائی موس عیسا اذان ور لا گئے عیسا اولاد لے پگریس مانی 18 بعد 18 رن بچے آخر نے اوور دے 19 بال لی او شاٹ پہ والے دے او تو سرا آؤٹ عیسا آؤٹ کراس نے شوی کی نہیں دا کراس پتا میں کیمرہ کیوں کھایو من سرا زندہ ثبوت ہے پاک صاحب ٹورنامنٹ ہے شرجیل لاو تیرے گپے دے چکا والو تا گپتی پینز بارا انیسان آزان ببالیں کئی بل بال بہت کی شرجیل تا شرجیل شاٹ والے رہے یوران بہت ضرور ملاوی کیا بال اٹھنی کرنے امان واپسی بالر تا آزان تا رہا ہوئی اسٹو
چار بال 17 رن سوری چار بال 18 رن سوری الیان مخامخ ته ګورو چې الیان سکی په دې بال مانی می ته الیان ولړلې او شاټ په واره دی او دنګ لړ چکا کلسی دلې پلکې دلې خور وره چکا اولګی دا سورہ صبح نے دی تین بال سودی بس دو بال ہی دردا دو بال سودی دو بال دی او دو چکی دی دو بال دو بال 12 رن ایک بار چیرن صبر کوي یو سنگل لگ رہا ہے کا ہاں اچھا صبر کاو درو یو میں 13 رن را لے 13 شو کنا ایک بار چیرن یالین مخا مختے آسان بپانی کے گرج دامے سوک گٹی او سوک نہ گٹی دیر خطرناک میں تے جاوید جاوید میں داد ریکارڈ میں ماتھی کے کنا ماتھی جی یا راج ما تو نہ دانس چہرہ اسے نہ جاوید میں داد ریکارڈ میں ماتھی جی آسان بپانی کے ایک ہفتے بال کنا بال بابا چے کلکتے بال کنا چکھلا اخر نے بال لے او دی سرا دیسره چاکاو گټلا وا وا کینوا ډېر خولې څو وای غن یار الله وای وګم دې مړه بسم الله الرحمن الرحیم شروع صحیح دی وای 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 ډېر خولې فشنگ ہنٹنگ لرا گلی اخوڑتا او دا میچ نظارے ہوں کتے او صابہ میچ بہلے ملے رہو گٹو او داو گورا ملک کلا ٹک ٹکانی نیسی او کلا چیت بھی نیسی او کلا سکے او کلا ساگا دے آرام دے رو رہا من سرا د متیولہ د ټیم دنګ لوړ کلاړی الیان ولړلې 12 بال پاتیو صرف دورن دو بال پاتیو او هغه د وکړو ناممکن میچ یو غټ خپل ټیم لا د متیولہ ټیم ته کسانو ته ګورم د شرجیل تم ګورم ټول خان دی سم خوشاله دی الیانا تاسو مخصوص ول چې په دو بال بس شاټو والے شم کنه بسم الله الرحمن الرحیم خوشحال ایم چې زمینګه کیپټن سے پمنګ باندې دور اعتبار وکړو او ټیم والے پما باندې دور اعتبار وکړو چې ماته دور دغه وکړو چې تاسو گیم ګټلو والے یی او اخر نه دوه بالو باقي وو قسمت بینګ ډیر وغو پریکټیس خونه وکړي نه چې تا د دوه بال وال کنه پین سلورم بال ته کېدو پینزم بال نو تا کم خوا کتل بال ته کتل کنه سترګې پټکړې بس وو می نه ما خو فوکسینګ غوسته وو بال ته می کتل چې بال دینه مخ کې دوه درې بال می جج کړ چې بال څنګه لکاو ما غینم پاس می بیا شاټ وو او بد اخرنی بال څنګه مس مخصوص ولا اخرنی بال خو بس د خپل ټیم ته مې غاتل او هغه اونور مې خپل غاټه ته مې خیال کوم بونډرم په شی بونډرم نه ستا په شان کلاړی ولاړو نه خو دا بال لاړو لې شو کلاړی لګلندې او جی دا خبره ده بالکل تا خپل کوشش کړو تا مې چکټه مونږ تعالی مبارک در کوم مبارک شه ډیره مننه ډیره مهرباني